آصف دورانی وایي هند پر پاکستانی طالبانو 15 میلیارد هندي روپۍ لګوي. د افغانستان په چارو کې د پاکستان ځانګړی استازی آصف دورانی ادعا کوي چې هند د افغان طالبانو له لارې د پاکستان تحریکي طالبان تمویلوي. نوموړی وایي چې نوی ډیلي پر پاکستانی طالبانو د کال کابو 15 میلیارد هندي روپۍ لګوي. د افغانستان په چارو کې د پاکستان ځانګړي استازي په اسلام آباد کې د سیمه ایزو مطالعاتو مؤسسه کې د یوې غونډې په ترڅ کې وویل چې هند کابو 15 میلیارد هندي روپۍ د دغې ترهګرې ډلې د ژوندي ساتلو په موخه لګوي. تر دې وړاندې هم دغه پاکستاني ډیپلومات ویلي وو چې اسلام آباد داسې شواهد لري چې ښیي پاکستاني طالبان د افغان طالبانو په همکارۍ له هند پیسې اخلي. نوموړي دا هم ویلي وو چې شاوخوا 15 تر 6000 پاکستاني طالبانو په افغانستان کې پناه اخیستې ده چې له کورنیو سره یې شمیر کابو 70000 ته رسیږي. پاکستان تل خپل پخوانی سیال هند په سیمه کې د ترهګرۍ په ملاتړ تورنوي په داسې حال کې چې نوی ډیلي هم د دغه هیواد په وړاندې پاکستان د ترهګرو په ملاتړ تورنوي. دغه راز د پاکستان پوځ یو ځل بیا ادعا کړي چې تحریکي طالبان پاکستان د افغانستان خاوره کړی او په دې اړه ګوټلي شواهد شته. د پاکستان پوځ ویان احمد شریف چودري په یوه خبري غونډه کې ویلي چې پاکستان کې د وروستیو ترهګریزو پیښو ریښه په افغانستان کې ده. هغه ټینګار کړی چې پاکستان د ترهګرۍ ضد هڅو ته ژمن دی او د ټي ټي پي د له منځه وړلو لپاره به هره شتونې لار وکاروي. نوموړي زیاته کړي چې د پاکستان امنیتي ځواکونه به د ترهګرو په وړاندې تر هغه ځایه چې شونې وي مخکې ولاړ شي. چودري د عاملینو د محاکمې تر څنګ ویلي چې د ستر دریستي د څرګندونو له مخې ترهګر په پاکستان کې ځای نه لري. د پاکستان د پوځ ویان د افغان کډوالو د مسلې په اړه ویلي چې په میلیونونو افغانان اوس هم په پاکستان کې اوسیږي په داسې حال کې چې له ترهګرۍ سره مبارزه کوي. پاکستان افغان کډوالو سره مرسته کړي او نړۍ هم پرې پوهیږي. هغه زیاته کړي پاکستان کې د افغان وګړو د شتون له کبله د قانون او نظم وضعیت خراب شوی او تر اوسه له 15 زره ډیر افغانان خپل هیواد ته ستنه شوي دي. دا څرګندونې په داسې حال کې کیږي چې له دې مخکې اسلامي امارت په افغانستان کې د تحریکي طالبان پاکستان شتون رد کړی او څرګندوي چې د پاکستان امنیتي ستونزه له افغانستان سره هیڅ تړاو نه لري.